بسم الله الرحمن الرحیم د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوردونکو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله او سوکاله اوسئ ستاسو په امر ګرځوم د دې مهال خبرونه ده ویان مارشال حلیمی د کډوال نړیوال سازمان د ژمي په راستو سره په افغانستان کې د کورنۍ بې ځای شوو کسانو وضعیت د جدي اندېښنې وړ بللی د آی او ایم راپور ښیي چې دم ګړی افغانستان 5.5 میلیونه کورنۍ بې ځای شوي کسان لري چې د ژمي سړه هوا او د خوړو کموالی یې ژوند ګواښي بل خوا ملګرو ملتونو بیا اټکل کړی چې افغانستان کې 23 میلیونه کسان له لوږې سره مخ دي او که عاجلې بشري مرستې ونه شي یوه انساني فاجعه به رامنځته شي د کډوالو نړیوال سازمان د ژمي په را رسیدو سره په افغانستان کې د کورنۍ او بې ځای شوو کسانو وضعیت د جدي اندېښنې وړ بللی دغه سازمان راپور ورکړی چې افغانستان کې 2021 کال خلکو له کړو ډک وخت تیر کړ په تېره بیا هغه څه باندې 6.5 لکه کسان چې یوازې همدې کال کې د جنګ جګړو او سختو اقتصادي ستونزو په سبب له خپلو اصلي مینو بې ځایه شول د آی او ایم راپور ښایي چې دمګړی 5.5 میلیون کورنۍ بې ځای شوي کسان لري چې د ژمي سړه هوا او د خړو کموالی ژوند ګواښي آی او ایم خبر ورکړی چې غواړي د افغانستان په څو سیمو کې له 2 لکو بې ځای شوو کسانو سره مرستې وکړي په مرستو کې د ژمي لپاره تودې جامې کمپلې او منقلونه شامل دي د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د افغان کورنیو بې ځای شوو کډوالو وضعیت خراب دی او د ژمي پر مهال میلیونونه کسان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري د کډوالو نړیوال سازمان په وینا د ژمي په موسم کې کورنۍ بې ځای شوي دي خلک له ډېرو زیانګالو کسانو څخه دي او د ژمي سړې شپې او ورځې په سختۍ تېروي د اسلامي امارت په بیا واکمن کېدو سره امریکا د افغانستان شاوخوا 9.5 میلیارد ډالر پیسې کنګل کړي او تر څنګ یې له دغه هېواد سره ګڼې بهرنۍ مرستې هم درېدلې ملګرو ملتونو اټکل کړی چې افغانستان کې 23 میلیونه کسان له لوږې سره مخ دي او که عاجلې بشري مرستې ونه شي یوه انساني فاجعه به رامنځته شي د ننګرهار ولایت بهسودو ولسوالۍ پوهنې امارت لخوا د ښوونځیو د زده کوونکو ترمنځ د سیرت النبی سیالۍ ترسره شوه د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې د سیرت النبی په یادو سیالیو کې د بهسودو ولسوالۍ د 4 ښوونځیو 215 تنو زده کوونکو برخه اخیستې وه د سیرت النبی سیالیو ګډون کوونکي د پوهنې ریاست له مسؤلینو غوښتنه کوي چې د سیرت النبی پیل شوې سیالۍ دې د ننګرهار نورو ولسوالیو ته هم وغځوي د ننګرهار پوهنې ریاست مسؤلین په ښوونځیو کې د زده کوونکو ترمنځ دا ډول د سیرت النبی سیالۍ ګټورې بولي او د دا ډول نورو سیالیو ترسره کېدو یاده کوي د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې د اسلامي امارت په راتګ سره دا لومړی ځل دی چې بهسودو ولسوالۍ کې د 4 ښوونځیو ترمنځ ورته سیالۍ ترسره کېږي ننګرهار پوهنې ریاست وایي د ولسوالیو د ښوونځیو سربیره په پام کې لري چې په ښاري ښوونځیو کې هم د سیرت النبی دا ډول سیالۍ په لاره واچوي په همدې حال کې د ننګرهار بهسودو ولسوالۍ د پوهنې امیر حیات الله شهید زاده وایي چې د سیرت النبی سیالۍ د قلعه جانان خان غازی امان الله خان وشتنګي او نقیب احمد خپلواک د ښوونځیو ترمنځ پیل شوي وي نو موږ غوښتل چې د خپلو زده کوونکو سویم وارزو چې څنګه دي یا د خپل نبی صلی الله علیه وسلم رضایت حاصل کړو نو موږ دا سیالي په دې خاطر په لاره اچولې وه د سیرت النبی سیالیو ګډون کوونکي د پوهنې ریاست له مسؤلینو غوښتنه کوي چې د سیرت النبی پیل شوې سیالۍ دې د ننګرهار نور ولسوالیو ښوونځیو ته هم وغځوي او موږ غواړو چې ډېرې سیالانې زموږ په لار واچولې شي او موږ پکې برخه والو تر څو د محمد صلی الله علیه وسلم د ژوند څخه ډېر خبر شو او همداسې نور موږ ډېر غواړو چې دا پروګرامونه نور موږ دي شي او موږ غواړو چې لکه خپل لیاقت نور موازمې او د نور معلومات هم ترلاسه کړو د پیغمبر سره ژوند پاتې او د بهسودو مدیریت چې کومې سیالۍ د نبوي سیالۍ په سیرت په لاره اچول وي زه هم همدا غواړو چې دغه سیالۍ نور هم په لاره واچوي او نور ولسوالۍ دي وغځئ تر څو دغه کې باسداده او تکړه شاګردان وروزو او په ټولنې ته د خدمت لپاره جوګه وګرځي هیر د نوی چې په دې سیالیو کې هغه زده کوونکي په ډالۍ ونازول شو چې تر نورو یې ډېرې نمرې خپلې کړې وې تا
افغانستان اسلامي امارت عمومي ویان زبی الله مجاهد ویل چې د یو لک کسیس په جوړخ لپاره ټول پلانونه برابر شوی دی. مجاهد په تازه سرګندونو کې ویل چې په نوی اردو کې به د پاوز پوخانی با تجربه او مسلکي افسران هم وي. هغه د غراس په نوي جوړیدونکي پوځ کې د ښځو د شاملولو خبره هم کړې ده. د یادونه ده چې د تیر 2020 میلادي کال د اګست میاشتې په 15مه واک ته د اسلامي امارت له رسېدو سره سم د افغانستان پخوانی ملي اردو پولیس او د ملي امنیت شاوخوا 300,000 ځواک ړنګ شو. د افغانستان د تیر حکومت د پوځ لګښت امریکا ورکوه، خو تر اوسه معلومه نه ده چې اسلامي امارت به د خپل پوځ تمویل څه ډول کوي. امریکا په افغانستان کې د خپل شل کلن حضور په ترڅ کې هڅه وکړه چې دغه هیواد اقتصادي، فرهنګي او ټولنیز سیستم غربي کړي او دغه هیواد په فرهنګ کې د ځان په ګټه بنسټیز تغییرات راولي، خو په دې کار بریالی نه شو او بالاخره دغه هیواد له سلګونو ننګونو سره مخ یوازې پرېښود. ایرنا خبري اژانس د چارو د ایراني شنونکو له قوله ویلي چې په افغانستان کې د اوسنیو ټولو ستونزو لامل امریکا ده او د همدغه هیواد د شل کلن ناکام ماموریت له امله افغانان له سختې لوږې سره مخ شوي دي. شنونکي وایي چې امریکا د افغانستان په نظام کې د خپل غیر سنجیده سیاست له مخې د تغییراتو غوښتونکی و چې ونه توانېده. دوی وایي چې د افغانستان د اوسنیو ستونزو پړه د امریکا پر غاړه ده، ځکه دوی شل کاله په دغه هیواد کې یوازې او یوازې وژنې وکړې او افغانستان یې له سختو کړاوونو سره لاس او ګریوان یوازې پرېښود. هغوی زیاته کړې ده چې اوس د سیمې د هیوادونو مسؤلیت دی چې د سیمې اقتصادي او سیاسي ثبات په خاطر له بحران څخه د دغه هیواد په ایستلو کې هر اړخیزه همکاري وکړي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، اوس هم څو لنډ خبرونه. د افغانستان حکومت وای په کابل کې د ټولو ډیپلوماټیکو ماموریتونو امنیت تامینوي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د نوي حکومت لوري نومول شوی دایمي استازي سهیل شاهین وفای هر هغه هیواد چې غواړي په افغانستان کې خپل ډیپلوماټیک ماموریت له سره پیل کړي دوی د امنیت تامین ته ژمن دي. د شاهین په خبره امنیتي ځواکونه د ډیپلوماټیکو ماموریتونو ساتلو ته ژمن دي او افغانستان غواړي د سیمې او نړۍ هیوادونه په ډاډه سره په افغانستان کې ډیپلوماټیک ماموریتونه ولري او له افغانانو سره مرستې وکړي. هغه یو ځل بیا ټینګار کړی دی چې دوی له سیمې او نړۍ سره د دوه اړخیزو ګټو پر بنسټ اړیکې غواړي او په دې برخه کې خپلو هڅو ته ادامه ورکوي. تیر میلادی کال افغانستان ته تر یو میلیون ډیر کډوال بیرته رسن شوي دي. د کډوالۍ نړیوالې ادارې په تازه خپرو کړو معلوماتو کې ویلي چې تیر کال شاوخوا 1,150,000 افغان کډوال ایران او پاکستان بیرته خپل هیواد ته ستن شوي دي. سرچینه وایي په دې کې ډیر هغه کډوال دي چې په یاد هیوادونو کې د اوسېدو قانوني اسناد نه لرل. له دې ډلې شاوخوا 1,028,000 له ایران او پاتې له پاکستانه رسن شوي دي. د کډوالۍ نړیوالې ادارې همداراز ویلي چې په کور دننه هم د جګړو له امله شاوخوا 650,000 افغانان بې ځایه شوي دي چې ډیری یې دمګړی پراخو بشري مرستو ته اړتیا لري. د افغانستان اسلامي امارت دو سرپرست حکومت د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د رخت پلورونکو ټولنې له رئیس او غړو سره وکتل. د اسلامي امارت مرستیال ویان انعام الله سمنګانی پر خپله ټویټر پاڼې لیکلي د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال د رخت پلورونکو ټولنې له غړو سره خبرې وکړې او هغوی ته یې د شته ستونزو د حل ډاډ ورکړ. د نوموړي په خبره په ناسه کې د رخت پلورونکو ټولنې رئیس حاجي ابو عبیده د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال څخه غوښتي چې د هند او چین ویزو په ترلاسه کولو، بانکي اسانتیاوو او د سوداګرو د ځاني خوندیتوب په اړه ځانګړې پاملرنه وکړي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال نوموړي ته د یادو ستونزو د حل ډاډ ورکړ او زیاته کړې ده چې سوداګرو لپاره به د پانګونې زمینه برابره شي او د بهرنیو پانګونو جلبولو ته به هم اسانتیا رامنځته کړي. د افغانستان اسلامي امارت د رئیس الوزرا د دوهم مرستیال ملا عبدالسلام حنیفي د افغاني او روسي پانګولو ترمنځ د کتنې خبر ورکوي. د اسلامي امارت د ویان مرسل انعام الله سمنګانی وایي په ترسره شوي کتنه کې د نفتو او ګازو پر استخراج او سي ان جي او ال ان جي د دستګاو پر راوړلو او د سیمنټو د تولیدي شرکت پر جوړېدو خبرې وشوې. په ترسره شوي ناسه کې روسي پانګوال سکندر په یادو برخو کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. په ورته وخت کې
ملا عبدالسلام حنیفی هغوی ته د مناسبو شرایطو برابرېدو په تړاو ډاډ ورکړی دی. د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست وایي چې په شمالي او جنوبي سالنګونو کې د تیز باد تر څنګ د واورې اورښت دوام لري او له اوسمهاله دغه لار د لویو بار وړونکو موټرو پر مخ تړل شوې ده. یاد ریاست په یوې اعلامیه کې ویلي چې دوی له لارې څخه په خوندي توګه د ترافیکو تېرېدو په هدف په زیانمنو سیمو کې د واورې پاکولو او د څارنې عملیات پیل کړي دي. د افغانستان د سالنګونو د څارنې او ساتنې ادارې د معلوماتو په اساس اوسمهال په شمالي سالنګ کې د واورې زحامت 30 سانتي متر او په جنوبي سالنګ کې 30 سانتي متر دي. په سالنګونو کې د دوه ورځو لپاره د واورې اورېدو اټکل شوی دی. دغه ریاست له موټر چلوونکو څخه غوښتي چې له دغه لارو څخه د تېرېدو پر مهال د ژمي اړین توکي په ځانګړې توګه چاین، زنځیر، تاوده کالي، خوراکي توکي او اضافه تېل او غوړي له ځان سره ولري. قدرمن مینوالو، تاسې لنډ خبرونه وکتلو، سم پام وکړئ څو بهرنۍ خبرونه ته. دا د شرق راډیو ده چې د اف ام په 91.3 څپوې په ختیځون او بیلابیلو سیمو کې خپرونې اورېدل کیږي. شرق د امن او سولې پالونکی. د جنوبی افریقا په کیپ ټاون کې د پارلمان په ودانۍ کې و لګیدنې سخت زیان اړولی دی. او یک شنبه سهار د جنوبی افریقا د پارلمان د ودانۍ په زړې برخه کې چې اوس د دفترونو لپاره کارول کیږي ولګید. وروسته اور د ودانۍ نورو برخو ته هم خپور شو. د جنوبی افریقا ولسمشر چې د پارلمان سوځېدلې ودانۍ کتله دا یوه زړه بوکوونکې پیښه وبلله. د ډېرو هڅو سره سره د اور وژنې ډلې تر پرون ماښامه پورې ونه توانېده چې اور مړ کړي. ویل کیږي چې د پیښې په تړاو یو تن نیول شوی دی. تر اوسه د چا د وژل کېدو او ټپي کېدو راپور نه دی خپور شوی، خو داسې اندېښنې شته چې ښایي د ودانۍ دننه قیمتي آثار په اور کې له منځه تللي وي. د امریکا د کانګریس ځینې غړي وایي باید ټرمپ ته د بل ځل کاندیدېدو اجازه ورنه کړل شي. د امریکا د کانګریس یو شمېر غړي وایي چې ټرمپ د خپل واکمنۍ پر مهال امریکا کې ناندریو ته لمن وهلې او همداراز پر کپیټال هال کې د هغه حملې تر شا وو چې امریکا یې ټولې نړۍ ته وشرموله. سناتورانو وایي د ټرمپ پلویانو د ټولو سناتورانو ژوند او د امریکا تاریخ ته خطر جوړ کړ او ټرمپ یې د مخنیوي لپاره هیڅ هڅه نه کوله، بلکې په بیزوي دفتر کې د تلویزیون پر خیخه د کانګریس ودانۍ کې روانې شخړې او ورانکاري کتلې. سناتورانو وایي ټول باید دا پرېکړه وکړي چې له مخې ټرمپ په ټاکنو کې د بیا ځلې کاندیدېدو وړتیا ونه لري او د سپینې ماڼۍ په شاوخوا کې د ګرځېدو اجازه ونه لري. د امریکا متحده ایالاتو ولسمشر جو بایدن خپل اوکراینی سیال ولادیمیر زیلنسکی ته وویل که روسیا پر اوکراین نور تهاجم وکړي، واشنګټن او متحدان به یې قاطع ځواب ورکړي. سپینه ماڼۍ وایي ولسمشر جو بایدن له زیلنسکي سره په ټلیفوني تماس کې د اوکراین د ملي حاکمیت او ځمکني بشپړتیا د خوندیتوب لپاره د امریکا پر ژمنو ټینګار وکړ. د سپینې ماڼۍ ویاندی جن ساکي وویل دواړو مشرانو د هغو ډیپلوماتیکو هڅو ملاتړ وکړ چې را روانه اونۍ د ناټو او روسیې د شورا او د اروپا د امنیت د همکارۍ سازمان لارې پیلېږي. دا په تېرو دوه اونیو کې د هموار ده چې د امریکا او اوکراین ولسمشران ټلیفوني خبرې کوي. د اوکراین پر پوله د سلګونو زرو روسي پوځیانو ځای پر ځای کېدو ناټو اندېښمنه کړې ده. په کیف کې چارواکو اندېښنه ښوولې چې روسیا ممکن په راروان اونیو کې پر اوکراین حمله وکړي، خو روسیا دغه تور ردوي. اسرائیل په نړۍ کې لومړنی هیواد شو چې تر 60 کلنۍ پوخ عمره کسان او روغتیایي کارکوونکو ته د کوویډ-19 ضد څلورم ډوز تقویتي واکسین ورکوي. د دغه هیواد صدر اعظم نفتالی بینیټ په یوه ټلویزیوني وینا کې وویل موږ اوس د دفاع یو نوی قشر خپل کړ. اسرائیل 53 شبه هغو کسانو ته چې د بدن دفاعي سیستمونه کمزوري دي د کرونا ضد واکسین د څلورم ډوز ورکولو اجازه ورکړه، چې په دې اقدام کې هم د نړۍ تر نورو هیوادونو مخکې شو. د کرونا وایروس اومیکرون بڼې په نړۍ کې په بېسارې ډول ډېر کسان اخته کړي دي، خو داسې ښکاري چې د کرونا وایروس دغه بڼه خفیف علائم لري او د مخکنیو هغو په پرتله د لږو کسانو د مړینې سبب کیږي. ډېرو درنو قدرمنو لیدونکو اورېدونکو، دا تر دې مهاله څو وروستۍ راټول شوي خبرونه له ملتیا مو نړۍ مننه کوو. هر چیرې چې اوسئ خوشحاله او سوکاله اوسئ. لوی الله مو مل شه.